دی وخت مونږه د بادر بابا زیارت وکړو، او اوس مونږه دې اراده ده چې دغه مخامخ غر دې ته وخیجو، او زمونږه ټارګیټ چې کوم دی دغه مخامخ غر دی. نا مرګری خو زړه والی دی یاره نه زما، خو زه پسې چل بیا بوزو. نو زمونږ مرګری خو وی بره نه خیجو، خو اوس ډېر په تکلیف تکلیف ما نه مخکې روان دی. مونږ خو وی دا ډېر تکړه دی، خو بس دی اوښتو تکړه ښه ماشاءالله. د دې ځای نه دا ویو چې کوم دی نورم زبردست ښکاري. دا ګیر چاپیره چې کوم دی د دې نه خو اوچت اوچت غرونه دي، او مونږ هم دې وخت کې د دې غر نیمې ته راورسېدو، سام ګډه وډه شوه. اصل کې خبره داسې ده چې مونږ ته زیات تر د کی پی کی د داسې خپلو علاقو سره جوخت علاقې نی معلومې چې دا چکر دپاره جوړې دي ښه واضحه. نو نن مونږ روتی یو، او نن ما په لومړي ځل داسې زبردست منظر ولیدو چې خپل چار سدې سره خوا کې علاقه ده. په دې وخت کې هایټ ته راوختو، هغه مخامخ په تاسو ته د بادر بابا د مزار منارې ښکاري، او مونږ ته ښه کافي بره راوختو، او د دې ملګري په مدد سره د مونږ سره ډېر ملاتړ وکړو. په موټر سایکل یې ډېر خطرناک ډرایوینګ وکړو، ځکه دې ته چې کومه دا لاره راغلې ده نو دا ډېره خطرناکه لار ده. مخامخ غرونه هم دي، خو دغې ته د دې ځای نه داسې څه لاره نشته چې مونږ هغه غرونه تاسو ته وښایو. حاجي، نو دې وخت کې مونږ د بادر بابا کم ټاپر دې باندې ولاړ یو، خو چې تاسو کلم دلته راځئ نو ځان سره مکمل سامان د خوراک سکاک دا راوړی، او کوم که په موټر سایکل راځي نو دې ځان سره د پنچرو سامان لازمي روړ یا ټیر ټوپو، ځکه چې سمینځه پورې لار انتهایي خرابه ده. نو د احتیاط دپاره مونږ ته خدای سه مسله رانغه، مونږ هم پخپله په موټر سایکل راغو، خو احتیاطاً چې کوم دي راغشتل پکار دي، ځکه چې تقریبا درې څلور کیلومتره لاره هغه تش کاڼي دي او خواړ دی یې کې ده، او د هغې نه پس چې هغه کراس کوي نو بیا وګورئ ښه زبردست لوکیشن دي. نو چې راورسئ نو په خپل کړو باندې به خفه نه یې، او زه وایم چې یاره لازمي دی علاقې ته راشئ چکر له. د بادر بابا او د سوات غرونو کې فرق څه دی؟ یاره د سوات غرونو کې او د بادر بابا غرونو کې دا فرق دی چې د سوات غرونو سره خوا کې چې کوم دی نو هغې سره د سوات بیږي، نو یو خو د هغې لوکیشن ته چې کوم مزل کوي نو هغه به ټول ته د سیند او د سوات سیند په غاړه باندې پکې یو هغې سره باغات دي ډېر زیات، او د هغې لوکیشن داسې چې د هر غر نه چې کوم دی چشمې ته را روانې دي ځای په ځای داسې، نو هغه لږ نظارې داسې چې د هغه چشمو په وجه باندې هغه لږ لک ډېر ورکوي، او یخنی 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 به هم ته محسوس کوي ډېره زیاته، او دا چې کوم دي نو دا لږ داسې ګرمې علاقې دي، نو دې ده کې هغه شانتې یخوالی پکې نشته دی. خو بهرحال دا بادر بابا غرونه چې کوم دي دا دومره په هایټ کې دي چې دلته مونږ داسې اورېدلي چې روزانه نوینو په دویمه ورځ باندې خامخا باران کېږي. اوس همدا دی مونږ چې کوم دی ولاړو نو وریځ ده، څه ځای کې نور دی څه ځای کې وریځ ده، نو داسې ښکاري چې باران دلته را روان دی. حاجي، بس اوس مونږ په اوترایې کې روان شو او واپس ځو، او ما غزې له برسو کوم ځای نه چې شروع کړې وه. او بل دا غر دا خو توتیات دي چې چړایې باندې خېجو نو پاسانه به خېجو، اوترایې کې ځین بیا دې سړي ډېر دا چې ډېر تابو کې به ساتي، هغه اوترایې لږه مشکل دی. اوترایې بالکل مشکله ده، او دا اوترایې چې کوم دی لږه نرم ده، ځکه چې لاندې ته ښه ډیپ کاری ده. نو اسې زما ته دلته به بول بوټی نه کیږي، نو خدا به قدرتی شوی دی. خو خیر، د کاکا صاحب د غرونو چې کوم هغه بوټی دی کنه نو تش کی کر دی، او دی باندې چې اوس دا د سونه ده دا خو زه نه پیژنم.
برش هم نه دی، دا دغه بدل دی. که دا ویډیو کتونکي پیژني نو بیا به کامنټس کې راته ووایي. نو دې وخت کې مونږ روان یو، او هلکه مونږ په ګپ ګپ ښه کافي علاقه والې ده، ښه ځکه ډېر غرونو ته لاره نه وه.